بوتستونه کې مال په کې شګه کړلې ها لکمی راته ها هلکه یو ټیس رايا چې جوګار پکې بالکل برابرۍ کیستا بس دقه دقه گنجائش پکې لګرا ولا ان شاء الله به دا شي شي مفتي صاحب ته موږ زما گنجائش بیا وخه او کور کې چې مطلب غوړ لا غوړ کی کنه بیا غمشا ودرې غلګو ټیس لنه زو مخ کې نه نه دا لزه ایکس رې کوم دلته ها دا ډیجیټل ایکس رې ساګر کې دم او کې دا خیر ساده به زه درولې کوم ازه ا دې شوټی چلګو ها ډاکټر صاحب شګرا نه ها نه نه کہانی به وسوینه کہانی ها ها سبحان الله ور ګلاو کا سبحان او کنه ور کولاو که کنه چرناش ډاکټر سره تکانې کار شي ښا او نو نو نو